अस्सलामुअलैकुम मलगरो नन در سره په نوې رنګ څو شعرونه شریکوم. امید لرم چې خوښ به مو شي. یاد دې وي چې دا شعرونه د فیسبوک پاڼه شاعران او مشاعره له طرفه د محترم رحیمي تنها صاحب په یو بیت راپیل شوي وو. محترم رحیمي تنها صاحب د بیت داسې و چې ته څه خبرې څومره خوند د انتظار اخلمه چې کله هم زه یو قدم د ستا په لار اخلمه. بهار ډر صاحب وایي بېتا یوه ژوندون په خدای قسم چې هیڅ کولی نشم. یو ځل خو راشه زه د خپل زړګي ازار اخلمه. ذکر اریان صاحب وایي جنګي خلات دي د ټوپک مرمۍ په قرض اخلو که ازادي شوه ګرانې بیا به درته هار اخلمه. رحیمي تنها صاحب په خپل شعر باندې وړاندې کړي رضا د جنان غمه هېڅ پروا دې نه کړم. رضا د جنان غمه هېڅ پروا دې نه کړم که څومره سخت یې زه دې بیا په اوږو بار اخلمه. ذکر اریان صاحب وایي اوس توره شپه ده ډېر مزلونه ګړنګونه پاتې. اوس توره شپه ده ډېر مزلونه ګړنګونه پاتې که خدای وس راکړو انتقام به یې سهار اخلمه. خالد جان صاحب وایي لږ راته وګوره لږ ښه وخانده لږ راته وګوره لږ ښه وخانده څو تصویران درنه په شمار اخلمه. قرار صوفي صاحب وایي که چېرته مینه کې نیمګړې درنه پاتې شومه لکه منصور په شان په خپله ځان ته دار اخلمه. منان منوال صاحب وایي منه به نشم ستا له دره ده رټي مې سله هومره خوښېږم څومره ستانه چې اختار اخلمه. مغروره هارون صاحب وایي مغرور دښمنه چې بېغمه نشي صبر شلګ انتقام د شهید سوي یار په خار اخلمه. رحیمي صاحب وایي نن ټوله ورځ د دروازې انتظار ستړی کړمه صرف په خوله باندې د څو سوي اشعار اخلمه. ابو حذیفه دستا د دوو سترګو لپاره نازولې ګلې څومره نازونه او نخرې زه درې بار اخلمه. حافظ همت صاحب هره ورځ نوي پېښې وحشتونه وینم څه خوندونه بلې دې خونخواره خاره اخلمه. طلحه افغان صاحب وایي چې راولېږمه له کوره د سنګر غېږې ته د مور لاسونه ښکلوم غېږه له پلار اخلمه. نورافضل بېتاب صاحب زه هم لګیا یم له ژوند څخه مې خوند اخلمه. زه ډېر نیکمرغ یم دعاګانې مې د پلار اخلمه. عاطف الله ملنګ صاحب د تنهایۍ ژوند به پرې اوسېږم غلط به یې کړم بازار ته ځمه ځان ته ښکلې شان ستار اخلمه. ما مې په زړه د لوبې کړي ملامت یم زه رومان چې داسې یم د خپل زړګي ازار اخلمه. شهید واقیار صاحب بس نن توکل کوم څوک که په ما
هر څه کوي باور دې وشه نن خولګۍ درنه په جار اخلمه جالب صاحب وایي چې پتا مې لوی اعتبار کړی و نه مرده یاره پتا مې لوی اعتبار کړی و نه مرده یاره که نه په 2 روپۍ په ښار کې اعتبار اخلمه ډېر یم ستړی شوی له دې نترسې زندګۍ رامې شفاته په ما ګرانې زه قرار اخلمه حکیمي ګبریز صاحب وایي قسم مې کړی دی ستا مینه به نشم په شا قسم مې کړی دی چې ستا نمه په جار اخلمه وسیم الله حقصار صاحب خیر که تکلیف ستا په محبت کې تیرومه زه ای ته خبر یې چې زه څومره قرار اخلمه هیلمن اشنا صاحب وایي ستا وي یادونه لیوني را سره ټوله شپه ستا وي یادونه لیوني را سره ټوله شپه ته راته زیر شه هر یو قدم خمار اخلمه بشیر بهران صاحب جنگ د خدای زمون د خاورې ورک کړي جنگ د خدای زمون د خاورې ورک کړي ټوپک خرڅوم ځان له ستار اخلمه محمد بلال صاحب ستا یاد زورور او زما کمزور زړه نور به د هیر کم له خپل زړګي اختیار اخلمه احمد الله مصباح صاحب وایي تا که هر څومره زورولی یو خو دا ومنه نړۍ له تا نه به زه یو په سلوار اخلمه بلال صاحب وایي ته څه خبر زما په زړه چې کله ستا یاد تېرېږي ته څه خبر زما په زړه چې کله ستا یاد تېرېږي هره ګړۍ دې په یاد زر درده په شمار اخلمه مستقیم ندان صاحب وایي رنه خار غوښتې د سرو زرو خو داسې کومه د خپل ګرده خرڅوم یار له د سرو خار اخلمه کریمي صاحب د درد څخه نه وي چې روان وم هدیرې په لاره په تعجب کې چې د ژوند خوند له مزار اخلمه هلال صاحب وایي ته له زما د زړه خبر هم نه یې زه د نمه هر وخت په جار اخلمه نصرت الله وفا صاحب وایي که ته د مینې په دې راز باندې خبر شوې کله غاړه به ورکړې چې د عشق راز به له دار اخلمه جمیل صاحب وایي اوس شکمن شوي دي په ما د ستا د چم ګاونډیان اوس چې ستا چم ته زه درځم قدم په ډار اخلمه رفیق حکیار صاحب وایي زما او ستا په منځ کې چې هنډونه جوړ کړل زما او ستا په منځ کې چې هنډونه جوړ کړل ګورم حالاتو لا رکیب نه به دا وار اخلمه ملکات صاحب وایي د جنان نوم چې څومره هم زه په تکرار اخلمه په ژبه خوند او په زړګي باندې قرار اخلمه دانش صاحب وایي خیر دې که ته لاړې زه دې پرېښودم تنها یاره خیر دې که ته لاړې زه دې پرېښودم تنها یاره زه به ستا تصویر له ځان سره یادګار اخلمه ممتاز صاحب وایي د ژوندانه خوږه مې ټول در پسې تللي دي اوس جنانه ټول ژوندون ګامونه په انګار اخلمه عزیز وردک صاحب وایي نه خبرې نه دیدن شته زما یاره نه خبرې نه دیدن شته زما یاره بل څه نشته یو تصویر دې په مزار اخلمه رحیم رحیمی صاحب وایي
پرېږده چې اوس وځېږي مینه کې ایره رشي غچ به هم دې شکل له خپل زړه ګناهګار اخلمه صاحب شاه صاحب وایي خلک مې ځکه جوارګر بولي په ټول جهان کې خلک مې ځکه جوارګر بولي په ټول جهان کې چې د خپل سر په بدل ستا د زلفو تار اخلمه روحاني صاحب وایي د دم قدم لیکل زما تقدیر نامې کې شوي د دم قدم لیکل زما تقدیر نامې کې شوي هر څه چې دی فانی دنیا کې پشمار اخلمه درویش صاحب وایي زړه مې پتا پسې ټوټې ټوټې د زیړه یاره د سترګو اوښکې پښتورګو نه په کار اخلمه منیب صاحب وایي زه مې تنکې وجود ټوټه ټوټه کومه ورته د سر په بیه مې له خپل رب نه دیدار اخلمه ډېره مننه ملګرو